د مومن خان او شیرینی کلی ته. سکندر سمندر ته ویلی چې دا مال لور دې تاسو شیرینی ګل خوبان نومېږي تا به تا په نوم شي او دې پاچاهۍ کې اوسېږه چې چې دې خوښېږي هماغه غواړه او هماغه خوله او هماغه ته اوسېږه. وای مومن خان په جګه غونډۍ کې دی چې خور مورې حزلې وکړې دي دنونه. والې پټ پټ ورغې ساده زمانه وه پټ پټ ورغی چې دا بوس دا ښځه بوس یا یار باز دی یا به سره کمی. دا مونږ چې په کومه ساحه کې ناست یو دغه تیږې دا ټول د هغې زمانې نه پاتې دي. موږ خو به ننګ در باندې وکړو مېړه دې ناست دی په مجلس کې سوړ بریتونه. سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا د افغانستان په ښکلي ولایت کابل ولایت سروبي ولسوالۍ او دغه کلی چې دی نو د ماڼو کلی په نامه یادیږي. څوک چې په دغه لویه لاره تللی وي نو حتمن دا کلی به یې لیدلی وي او پیژني به یې. نو د ډیرو لیدونکو غوښتنه وه چې مونږ یو ځل ورشو د مومن خان او شیرینۍ کلی ته. دا نوم به مو حتماً اورېدلی مومن خان او شیرینۍ، نه یوازې نوم بلکې کیسې به مو هم اورېدلی وي. دا چې زه هم داسې خاص بلد نه یم چې د دوی کلی چیرته و او اوس مهال هغه کلی په څه نوم یادیږي. غواړم دلته له یو چا څخه وپوښتم او دا غوی کلی په لومړي سر کې پیدا کړم. د دې تر څنګ دا غوی کلیوال به په خپرونه کې ولرم، دا غوی کیسې به په خپرونه کې ولرو او د دې تر څنګ دا غوی هغه جونګړې چې په هغې زمانه کې څنګه جونګړې وي څنګه یې کیسې وي دا ټولې به په دې خپرونه کې زه تاسو سره شریکې کړم. ورځم دلته دا ورور ښایسته ښایسته خوندور خوندور بولانی پخی. له دې سره به په پیل کې یو څو خبرې ولرم، معلومات به ترې ترلاسه کړو چې د مومن خان او شیرینۍ کلی چیرته دی. جوړ په خیر خی صحت دې ښه دی کلاری ده په خیر دې وینم. پیل کې زموږ لیدونکو ته ځان وپېژنه د کوم ځي نوم دی؟ مانو کلی مانو محمد آغا خادم دی کلی خپل دلته بولانی ماشاءالله ښایسته ښایسته بولانی دې پاخه کړي دي شمړې هم شته. څنګه دی ژوند کاروبار دلته؟ خدای شکر الحمدلله ښه دی که نه؟ شکر چې خدای څوک در نه زیاتره بولانی څوک چې وږي هغه څوک چې وږي د کابل نه زیاتره راځي که د ننګرهار نه ټول انداز دی خوامزي هغې خوامزي دې خوامزي هغې خوامزي که نه؟ څه رقم بولانی پخې دا دانه په څو دي؟ دا دانه یو سل لس روپۍ. یو سل لس روپۍ دانه یو سل لس روپۍ ګپ به لګې ګوره یو سل لس به نهي سل روپۍ قرض لس روپۍ نه اخلي خټو کې دی څه شی دې پکې ګډ کړي دي؟ کچالو ګندنه کچالو ګندنه مکس مکس او جدا جدا به مې کنه بیل بیل څوک چې مثلا ګندنه نه خوري کچالو خوري هغې دپاره خاص د کچالو. ماڼو کلی خو ماشاءالله ښایسته کلی دی دلته کومې میوې پیدا کیږي؟ دلته توت انار دغه شیان دي. توت او انار توتانې رسېدلي که ختم شوي دي؟ ختم دي که نه؟ زموږ په نصیب کې نشته. مومن خان او شیرینۍ نوم خو دې اورېدلی؟ ښه صحیح دی اورېدلی.
تایم نه دارید دل خوبیم. آره دل اند. خبر کلا. کسی دی مرتضی دی؟ نه کسی. اوری دلی خوب دی؟ نه دیدی اوری دلی؟ کله چیارتا دی؟ کله خویرا و خیر. کله میپر نیلان دیا. میپر نیلان دیدی؟ اما تا خمون پختن او کرده. آنها به جماعت جورت و ولی کاتا مانو کلی طرف تلارس. نه آنها به جماعت جورت و آقایان لکاتا خوابیم. خوابیر تلارش. سما دادیره مننا کور وادان بس خو وخت لری دوستانو ورور چې ماشاءالله دلته خيسته او خوندور بولانی په خو یو دام دی مانو کلی وو دانه په 10 روپی خرڅی د کچالو او غندنی بولانی مونږ به ورشو د مومن خان او شیرینی کلی په لور الته بدغوی مخور او سپینګیرو سره خبرې ترې هم ولرو او کوشوی داغوی اکیسی به هم په خبرونه کې راوخلو بلته امی دوستانو بیا هم خراغ لاز د مومن خان او شیرینی کوم کله چو هغه سیمې تر اغلی دل تر سره یو سو دي سیبان ناز دي چې له دوی سره و خبرې اترې ولرم او د مومن خان او شیرینی پاړه برا سره معلومات شریکی اجي سیب ستړی مشه جوړ په خیر خی سي هغه خوشاله ده کې کزان او پیژنې ز مولا محمد زبیر د عبد الغفور زویم قوم مندم ډیر او د خويندې وسیدون کایم دلته وړکی لوی سوی اگر کوم نکونه خو د خیر اغلی نه مندرین اغلی خو ته اوس موږ ډیر وخت تیر کړی دلته هغه جام نه یار دم اوس ته وخت موږ ډیر وته لای دا خو اندی کله دا من خان د پر خان او شیرینی باندې می دی او موږ دلته استوګ نه دا خان دا سما د جی سیف زیاتره دوستان به زمون ام دا اوس په تمه چې د مومن خان او شیرینی پاړه هغه کیسه چې دا هغه ووري بیا به نور خبرې ترې لرو کیسه خدا چې دا چې دا مومن خان او شیرینی چې دی مومن خان د سمندر زوی دا او شیرینی چې د سکندر نور دا دا دواړه تر زمندې او دا وسیږي دلته په دې خوندې هغه مومن خان شیرینی دی په علاقه کې موسیږي او اصلي د غزاک دی غزاک دی پاس عمر توا یل ته د غزاک هغه علاقه دا هلته وړه سوګ نه هلته دا او د زمي سوګ نه دی ځکه دا او د مومن خان دا کلا دا او شیرینی دا پورې کلا دا دلته دوی وسیږي دوی پوړکینه کې پلار هغه ته ور کړی سکندر سمندر ته ویلی چې د مال ورته تاسو شیرینی او هغه قبول کړی وانه ولم دغه کړی او بس دلته دی وخت کې سره وشتل په دغه علاقه یو بیا دا چې برابر ځوانان شول چې بار ځوانان شول هغه ته بلوغ ته ورسېدل بیا هغه ورسته د واده پروګرام شول واده پروګرام شروع شو چې ودونه وکړي هغه وکړي بیا مومن خان پښتنه ته وکړه چې مو پلار چې دا مال ور واده کړو او د دې ما هغه موږ ته وکړې پیسې څونه مو ما راغلي څونه شای اخلي بیا مومن خان وړم بلوغ سره شته راځو کنه نو بیا دا هغه ورته ویلې چې زه وکړه چېرې هغه غواړم زر غواړم دا ما ته راوړې او زه به دا تاته واده وکړه چېرې زر زر هو دا به راوړې مومن خان ته ویلې بیا به تاته دا ودیږي هغه څه نه کېږي بیا مومن خان ځان سره سوچ وکړه دومره خبره زموږ سره ونه کړه او بس په مخ ته هندوستان باندې حرکت کاوه کته څلور
لاړه شیرینی دغه انارباغ ورته وایي دلته وته راووتله د شپې پټه ورته راووتله وایي زما پلار مالدار ده زه به پیسې درکړم خو ته مه ځه مومن خان ته یې ویلې ته مه ځه او دلته اوسېږه او بس دغه معامله زه ختموم زه به د پلار ته ووایم ما پلار پیسې درکړي په مو پیسو به د پټ معامله به یو وخت واده به دي مومن خان ورته ویلی چې زه په خپلو پیسو او خپلې پیسې پیدا نه کړم که چېرې زر پیدا نه کړم نو زه داسې نه شم کولی د تا په دغه باندې زه کینات وکړم او بس خو ته به ځان ډېر په آب وایا کې او ډېر په عزت کې به ساتې او دلته به ډېر دماغ ابرو ساتې زه لاړم نه کتابو کې وایي چې شپږځای آس وو بس آس ته حرکت ورکړه چې حرکت یې ورکړه هله هله هندوستان علاقه ته لاړ هلته ورسېد هلته چې ورسېد ما ته استوګنه د څوک بس ګزاره شوله نو پیسې پیدا کوي ګردي بند بیا په منطقه باندې خامار مخته شوی و د خامار به یا یو هغه انسان هغه کاو دا کتابو کې داسې لیکلي دي چې یو انسان به خوراک و په دغه ورځ باندې د پاچا د لور نوبت و پاچا د لور نوبت و او دا یې هغه کوله د دې نو بس باید دا ښکار کې یو خوري بس هغه یې بیا دا دوله یې مرته برابره کړې وه مخلوق د خدای ورسره روان و دی غریب راغی او دی پاسپورټ دی او دی هم سره ملګری شو دی هم سره لاړ مومن خان یو ځای پورې ورسره لاړ سره روان ده چې دا خلکو ورته ویلې ته مونږ سره مه ځه دغه ښځه چې ده دغه د پاشا لور ده خامار ته ما واده کړې ده اوس او بس ته څوک نه پرېږدي نور مه ځه دوی ورته ویلې نه زه ځم زه روان یم څنګه مې ده نه پرېږدي ولې مې نه پرېږدي خبره چې ده وایي نه دا خو بل څوک نه پرېږدي ځان سره بیا دا مومن خان دا خلک کمېده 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 یو دی پاسو او یو دغه څاروان چې دغه اوښ هغه یې نیولی ده ناوې وړي دا یو دی پاس یو دا پاس یو دا ښځه پاس مومن خان ته ویلې واه ورته لاړ شه دغه خامار چې ده دغه انسان نه پرېږدي خوري او ته مونږ ته خلنګ لانجې هم سره راغله دې سړي سره دې سړي خبره دی مومن خان ونه منله ما د خامار ځای ته ورسېدل ما ته هغه جب جای هغه یې له ډولۍ نه کته کړه ښځه ګل خوبان نومېدله دا بېچاره یې کته کړله او بس اوس خامار راځي دې ویلې دې سړي د مومن خان چې ته به چل وکې چې ما ته به بیا چې کله دی راته دا خمار ته به ما خبر کړې ته به ما ته ووایه چې ویلی چې ته به ما خبره کړې او زه من له خیره بیدار یم او کله چې دا خمار راغی بیا زه سره خپل هغه کرار دلته دې وخت کې د باندې پریشانی راغلې هغې ویلي چې خمار خو راغی کم بژه سخي دي ولو راو زهر شیندي دی بلره جوینه ویلي ولو دا من دا څنګه هغې ښځې غزړه نه ده کړی خو په زړه سوې ده دغې وښې تللي دي مومن خان پسته هغه لګېدلي دې مخ باندې پې لګېدلي دي هغه راجیک سوی ده چې راجیک سوی ویلې تا ویلې مخکې ما ته نه ویلې خامار خو دا در ورسېد که نه بس چې خامار راغی او بس مقابله شو لس باندې والا څه خوا به څه مقابلې وې ده سره کریچ وم دا کریچ یم داسې ورته ونیو هغه چې اوښ که دا کریچ ور تېر کړه چې ور تېر یې که او کریچ هم لاړه دوه کشتۍ یې کړه ما کریچ یې کاشکه خامار کریچ وڅکه او کشه کړه بس دوه کشتۍ یې کړه کشتۍ یې که داتي مار مړ شو چې مړ شو مردار شو داتي خامار مردار شو ده یو دانه هغه ته خلاصه کړه سلو زره پټه دا پټه ته خلاصه کړله دا پټه یې واخیستله بس له ملا یې وتړله نور بس ایسته بله پاشایي په لورې حرکت دا ښځه چې سوله لاړه بېرته پلار هغه ته ورغله پاشایي ته لاړه محل ته بېرته لاړه ځان یې ورساوه چې هلته یې ورساوه پلار یې ویلې وای ته خو تللې وې مونږ لګلې وې خامار خو هغه مې لګلې وې دا خو تا خامار له غداري کړې ته راغلې دا خامخه بېرته راتښتېدلې ویلې زه خو یو ځوان ته خلاصه کړم ویلې څه نومېده ویل مومن خان نومېده هغه ته خلاصه کړم نو دلته پرېږده چې دا اوس دا کار وکړي اوس هر سړی ورځي وایي خامار ما ودلی یو ورځی ما ودلی یو ضبیطې ورشي هغه ته پریمانه روپۍ ورکړي هغه وایي ما ودلی دی یو بل جنرال یې ورشي وایي دا ما ودلی دا خو دنیا خلکو پیسې ته وولې لور یې ورته ویلې بیا جایه مسلم مه کوه مه بیا جایه پیسې ورکوه هغه مومن خان نومېږي یو ډېر ښه ځوان ده ښه ځواني لري ښه قواره لري هغه ښشي ناسو سره ده هسې لوړه معلوم ده شپږځی هسې ده هر چا ته پیسې مه ورکوه وایي ښه صحیح ده دا به څنګه را خبر کړو دا به څنګه راغه کړو وایي دا به دی چل وکړي چې غونډ له پاشایي به ته راضر کړې غونډ مخلوق به راضر کړې او هغه به کې دغه داسې نه راځي دې غیرتي انسان ده او بس هغه ټول را ټول شو بیا به له خیر سره مرګي سره بیا د هغه ځوان پته ولګېږي چې دا ځوان لګي پاشا امر وکړه غونډ پاشایي را ټوله کړله غونډ راضر کړه
او بس مومن خان کې وي مومن خان چې راو شو کې ودرې کې ودرې باز باندې سپور درغای ځوان د خسته ځوان ده عام د درغای درغای لورته ویلې وسته دا وګوره دا مخلوق یو ګوره کوم یو ځوان ده لورې مڼا وخت سره لورای ور تو کاین ځوان ده وای او د کرامت خوند شخ اصل کې هغه اولیاء ولیو بس واری په وکه چې واری په کاین ځوان ده وای وای ځوان ده وای وای خان اوسه دا هغه ته ویلې وای نه پاره ولې ګل وای راځه درځه وای مو خمار تا وځلای وای خمار خو ما مړ دا یقین می اخلاص کړل بیا چاله بس دا غنه می اخلاص کړل خمار می مردار کوم مړ نه بیا نو بعد لغه دا کتاب کې تلګری بیا نو بعد لغه دا خزه د وټیل دا به تا خزه شي ګل خوبان نمیږي تا به تا پدن شي او دې پچای کې وسیګا چې دې خوشیږي امغه واړه او مغه خړه او مغه ته وسیګا ان دې کې کړه سوګ نه کوم وای قبول مې نه بیا دا چې قبول کړل دې بیا ځکه چې سلام الله په بل پښای باندې جنگو هغه د جنگو سیدی خان بدا دی وزور په ورغه هغه پښای به هغه کړه ان بل اخوا پښای به څو نفر به څو استایسته به وتره دی هغه په کوي سو دا به ول سلام وختل خو یو په بل زور ورو ایست دی او هغه سره کې بس جنگونه و دا جنگي کا هغه به هغه څو استل هغه پښای به راغله دا نفر به څو استل مومن خان چې خبر کوي دا خو دا پښای باندې ډیر ظلم کوي دا هغه کې دا پښای تا طرف ته ده او حکم تا ته ده چې دا تا ظلم نه خلاص کی مومن خان ورغه وای دا خو هغه ده جنگي سره خلو جنگي سره خلو پښای ویني ولا هغه خلک هم چې واصل ارس یا هغه کړه لغنه مې ونه نه پښ ولا ده هغه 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 نه مې ده دا هغه سلطان بیبی نه مې ده سلطان بیبی نه مې ده اغه ام تر ونی ولا او تر اغه ته پچایم وا کړو خزم د دس ولا واسه دي شو انا رن نه دره او دا خزم دا خلاص کړل دا وس د دې خزه وادم شروع دا او د ګل خبان وادم شروع دا دې جنم من اغه ظفر خان دا اغه سره جنگ کړل دا گنجی سره گنجی سره پک سره جنگ کړل دا پک والا دا څو اغه والا شمن ایران دا سره غل دا پکلې دې جه کړي هغه تللای دا هندستان ته هلته ورغلی ده هلته ورغلی ده واده تیار جوړ ده خلک مخلوق ټول ناست ده ټول مخلوق راغلی واده ده دواړه دوه ښځو ودونه دي ودونه کوي بیګا ته واده شپې ده دواړه دا پک ورغی دې پک سره د هغه راغی بس پښتنه وکړه څنګه هم جوړې پښتنه ته وکړه جوړې بخیر پښتنه ته وکړه د وطن حالات دې لکه چې پکا وطن کې سال څه غورې وې سال وو نمنګ هغه څنګه واده شیرینی څنګه انده مصیبت ته مصیبت وای وطن کې خو نور کړه کړه او خدا شیرینی څه دا غه بس ځان باندې ټکټ لګولای وو بس هر څړی باندې ورولای وو الله دا څنګه ورول وو دا اوس کدا خبر ورته وکی دا پک د دې شیرینی غیبت ورته وکی چې دا د خلک ځان سره کول او چې کول د غیبت ورته وکی نو دا به مومن خان هم د تپاسې زبون ټول عمر د تپاسې زبون دوه شیګم او دواړه هم پیدا کی من خان دا خبر اور پور بزوی اور بس بزوی اور بس خوان دی ورنک خوان دی ورنک وای ریشال بو کو شی وی کی خدای بس نور اصل اتیر کا وخای کا والا والا وای په والا والا بس نا ویګانی بالا پری خدلی وطن په لوري وسارا کا تاوک یو وطن په لوري وارا کا تاوک نو دی شپې وارا کا تاوک حالا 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 راځي ومن تکه ترا غي ی ګوري لري خدای ناشې دی ګو در باندې رجای پر خدای ناشې دی کوم په تا بیا خځه ناشې دي دا خځه ناشې دي دا غوډه هغه کوي او بو او بو لري او بو لري هغه د دې ان کې دا چې راغی واسو ته درو یو خځه هغه کوي خایه د خوري ماته ګبره کوي نو ډیر لري جن هغه لای موضوع ما وطن نور ته زما او ماته ګبره کوي او صدا او اوچ کما هغه د خځه اوچلې وای زبال ته وبدار کما چې ته ماته ته ما په نکاح نه واخلې صدا شو بنور نه او سره مجبور کې مجبور کې وای بس زه اخر یوټه وای ما به کوي وس بیا وبد کوم دا قبول مې کړو ګلدرین مې دا لغه وای چې هغه قبول کړی قبول کړا ویل ته به چل وکې چې اوس به پاس باندې تا چې راس پرې سي دره وړه او زه د وطن په لور روانې ما زم له خیر سره بس ما اته شیرینی ته ځان اوسم زم هغه جن حرکت راو که الله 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 دلته راغله دی او دیا لکه د افغانستان دلته موږ د ما هغه تراغله ده مومن خان او شیرینی دې کلی تراوله شه تراوله شه د شپې د شپې د شپې دلته دای ځان راوله سعودي علاقه تراغای شلاغای
آسی باندې وتاړه او غلی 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 د ښځې ته دننه ورغی اوس د ښځې سره وزویني او ښځې سره ځان پوکي د غله په شان پټ پټ ورغی پټ پټ ورغی د شپې نن هغه ته ورننوت ورننوت آسی باندې وتاړه والی پټ پټ ورغی ساده زمانہ پټ پټ ورغی چې دا بوس دا ښځه بوس یا یار باز یا به سره کمی یا به معلومات به پی وکړو چې دا سره کم دا حالات دا حالات صحیح کچھ حساب ده هغه چې دی پټ پټ د غله په شان ورغی ورغی د ښځې په دې سینه باندې لاس کېښود اوس دا ښځه معلومه وي ساده زمانه وه کنه چې دا ښځه که یار باز لاس پې کېدم دا به غږم نه کوي او که هغه نه وي نو بس اوس به چیغه به کېږي هغه دا چې انکې چې دې لاس پېښی ده د دې لاس پېښی هغې چیغه کړې ده چې هغه چیغه کړې ده د ښځې چیغه کړې وه حاله چې هغه ده غل ده دې ټیم کې بس ټولو بریز سوی ده تم راځه وار کوه زه م راځم وار کوم ها هم راځي وار کوي هغه نو دې ټیم کې ده چې بس الله دې دې سړي مومن خان بېچاره خراب سوی خراب سوی ده او هغه یې پیولې ویل دي مومن خان دغه دم ګران دي جوړ به نه شي ګنجي ویشتلي لغونه ګنجي بېچاره خو همدغه یو ډز ووې که بس وله جنجال هغه ته پرېښود مومن خان ته هو که نه اتی اندی والا زرب سر باندې یو شو ډډ ډرا والا بسم الله اکبر استه دا څه وخت دا اندی والا من خان شینی شینی بول ټول مخلوق چیغه و بهار من خان لار فی سو اندی والا دا شینی مراغلا و دا بل ګل خبان مراغلا و ګل درین مراغلا ټول کې جرا اندی والا چې ګوري ټول مړي پراته اندی والا ټول سورینو ککړلی او یو ځکان کول باکې یو خدي مینه نه وخت سره لس بجې شوې یولس بجې شوې دغې ډوډۍ راړو وایه تا توره شې کړه ډوډۍ تا توره څه چېرته ورکوې وایه دا خو د مومن خان او شیرین ورونو تر زمونو ته غلی ورته و د شپې مړی کوو او ټول په بدۍ ککړ دي ټول مړه شو سره ځانونه سره مړه کړو هغه نو ځکه موږ موږ باندې ناوخته سره هغه تي چې دې ټیم کې تي چې ورغی ګوري مومن خان بېچاره مړ ده شیرینۍ غریب هم بغارې وی او نورې هم بغارې وي دا دو درې دانې نورې چې کښته تللې دوه دانې هغه هم راورسېدلې هغه هم د هغه نه د هندوستان نه راغلې هغه ښځې هم راغلې چې راغلې بیا دا کتابو کې وایي وایي همداسې ځانونه یو مړ کړه ځانونه یې مړ کړه زارې وایي یو کپه زارې خولې ته واچوله و بس بسم الله اکبر دا ټول درې وړه پاک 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 ورسېدلې دغسې حالات دغسې ساده زمانه وه خان کور ته را ورسېدو دغه ساحه چې تاسو اوس مهال ګورئ دا موږ چې په کومه ساحه کې ناست یو دغه تیږې دا ټول د هغې زمانې نه پاتې دي په کومو تیږو باندې چې د مومن خان کور رباد شوی و یا د دوی کور پې جوړ شوی و لکه دغه تیږې اوسې کلا ړنګه ده یوازې نښی دغه تیږې دغه غر دغه د غره څوکه ده چې ډېر داسې هوادار ځای کې ځان ته کور جوړ کړی و نو واقعا چې مومن خان یو قوي او غښتلی سړی و چې د غره په څوکه کې ځان ته کور جوړ کړی و دلته دا تیږې را خېږولې و او دلته کلا آباده کړې وه آخوا ته بیا د مومن خان د تره کور د شیرینۍ کور و چې تاسو یې په تصویر کې ګورئ نو دلته را سره ورور دی دا غواړي چې د مومن خان او شیرینۍ یو سو شیرونه مونږ ته وړاندې کړي مهرباني وروره مننه چې کله مومن خان روانېده هندوستان ته مجبوره سو شیرونه ورنه کړله نو بیا دلته د یو شعر ویلې شیرونه یو شعر پسې ویلې چې تا د سفر موزې پښو کړې
د زیړو ګلو باغ 50 پاره میانه تا د سفر موزه په خوکړې د زیړو ګلو باغ 50 پاره میانه مومن خان بیرته په جواب کې مخ راواړو او بیرته جواب ورته ویلې ما د سفر موزه په خوکړې د زیړو ګلو باغ په خدای سپاره میانه ما د سفر موزه په خوکړې د زیړو ګلو باغ په خدای سپاره میانه یار می پرېګدی او روانيږي په نارنجي مخ می سیلاب د وخوزینه په دوروزی خال می صحیح کړه د هندستان د انجونو نشتش نه خالونه مؤمنه زال لا دی ملشه دا شینکه خال او زل پټال را ساتمه دا غدي باچا لور سو دا پغه وخ باندې سپره وا او روانه کړي و مثال خپل ادب جته خامار ته به ورول لال ته ناس تو یا به غو کنه خپل ځای ته بلاړل بیا به خامار ته دا به خړل بیا دې ټیم کې دی جلې یو شیر ویلې دی پاچا لور ځوانانو ننګ را باندې وکړی پلار می مغول د ما خمار لره لګینه دی مجلس کې چې بیا ټوک ماران هم ناستول رښخندي خلک ناست او غو بیرته جواب کی ویلې مخ خو بننګ در باندې وکړو مخ خو بننګ در باندې وکړو میړه دی ناس دی په مجلس کې سول بریتونه مونږ تاسو نو ډیر خوشاله استو چې تاسو د مومن خان یو خوانه زړه یادونه کوي به تر ازوندې کوي من خپل سپینګور اوریدلې دي چې دا د مومن خان ځای او پورې د شیرینی ځای نو هغه به چې کله دوی اشوکانو په دیز کې وټالو پورې اورې به ځنګلې نو هغه به هلته یو شپږ متره غټ اس ولاړو پورې ونې لاندې ما خپل سپینګیر نه به دا کیسه ډېره اورېدله دغه ځای دا ټول دا د مومن خان ځای ده او هغه پورې د شیرینی ځای ده بس دوی سره اشوکانو دیز کې او داسې دا کنه دا یو ټپه به ورته هغه کوي مومن خان وایي مومن خان په جګه غونډې کې دی چې خوره مورې حوزلې وکړې دي دنونه مرګی دې راسې ما دې مړه کې خاورې دې نه کې د مومن خان سپین سپین مړوندونه توپک راواخلې ما پې ماړ کې په شیرینې امی خطا لاس ولگی دنا تو پا کشتلی بنن روشی سترگوشتلی او تر کامتا پوری وینا ستا با کز دا زما با مار کوی وستا با دولی سما با کت خارو تزینا زب دیریم کپا یادی ما زچ قدم په قدم زم تا یاد و ما دا خو زړګی مینن پتا باندې بیللای دا جر دې سم خويندې ماز دې ګر دې سمرخ کولای دا جر دې سم خويندې ماز دې ګر دې سمرخ کولای دا ډیر مننه کور ودان ژوند دی وسې چې مونږ ته معلومات راکړل تاسو ډیر مننه کور ودان ټول خیر وسې ژوند دی وسې دوستانو د مومن خان په کور کیونو دای کورو او دغه تیګه ته پاتې دي ډیر خيسته خپل ځکه ځان ته کور انتخاب کړو غختل ځوانو زکه داسې په دغه رپ پورته برخه کې ځان ته کور جوړ کړو داسې غټي غټي تیګي راځيږي کړې وینو نه پېګم چې کور به څنګه وزکه وس مهال خو داسې نه نوي سالانه وران شوې ده یوازې د غتیګي خکاری او ماشالخه هوادار زایو اخواتم ډیر خيسته سیمه ده شنه سیمه ده شوخوا شنی او خيسته منظری دي او په منسکي د مومن خان کور په پورته برخه کې او د شیرینی کور لدی زای اختاری ده خپل مینا بای لدی زای هم په شیرینی ماته ولکنه نو هله د خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې وی د افغانستان کابل ولایت سروبی ولسوالۍ د خویندۍ کلی یا د مومن خان او شیرینۍ کلی پاړه مو تاسو ته دغه خبرونه چمتو کړې و تر بیا چې زه تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم الله ملشه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. لکه کولی ویډیو غانه څخه خوان واخلئ.